سلامونه ملګرو که تاسو څوک ټاسک درکړي چې ډیټ لیکل شوی دی ټایم هم لیکل شوی دی بیل او دا کمباین ولیکئ. تاسو دلته لیکئ از ایکوال ټو ټیکس سټارټ بریکټ، هغې نه بعد به ډیټ سلیکټ کړئ کومه ډبل کومه، هغې نه بعد به تاسو ولیکئ دلته به ولیکئ ډي ډي ماینس ایم ایم ماینس وای وای فور ټایم ولیکئ، ډبل کومه به ولګوئ او بریکټ به بند کړئ. هغې نه بعد به تاسو ولیکئ اینډ نشان به ولګوئ، ډبل کومه به ولګوئ، سپیس، بیا به ډبل کومه، بیا اینډ نشان به ولګوئ او ټیکس به ولیکئ. سټارټ بریکټ، دلته به ټایم سلیکټ کړئ، بیا کومه، ډبل کومه به ولګوئ، ایچ ایچ کولن ایم ایم، بیا ډبل کومه به ولګوئ او بریکټ به بند کړئ، انټر به یې کړئ. تاسو سره به کمباین راشي، دغه شان به دا ډریګ ډاون کړئ، تاسو سره به ټول ټایم او ډیټ کمباین شي. دغه شان ویډیوګانو لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.